که نن ما او تا داسې جوړ سو چې ته هم د دین په خاطر باندې یو ساعت د کوره نه لرې کېږې، ته هم د دین په خاطر باندې د 10 روپو تاوان ته نه یې تیار، د دین په خاطر باندې یوه ورېش مځکې ته نه یې تیار چې وقف یې کړې، او ټول انسانان داسې جوړ شي، بیا به د دین پرمختګ وکړي، بیا به په انسانانو کې تقوا ډېره راسي. دین ته ضرورت داسې خلکو ته لري، دین کې باید داسې خلک وي چې خپل عمر یې قرباني کړی وي، ټول عمر یې د رب العالمین سره یې وعده داسې کړې وي، ای پروردګاره ته مې رب یې زه دې بنده یم، زما دا ټول عمر دا ستا دین ته وقف کوم، نور که ستا د دین سره سره ما ته مال و جایداد ویي دي او که نه دي. بل سړی به وایم ربه مځکه لرم جایداد لرم، دا مځکه او جایداد مې وقف کړی دی ستا دین ته، که په دا دومره مځکه مړېدلم موړ دې سم، او که نه ورباندې مړېدلم په دې یوه جریب کې هم نه مړېږم. که داسې دین ته وفادار خلک پیدا سي دین به مخ ته روان، او که دین ورځ تر بلې بې وفا خلکو ته لاس ته ورتلی، دا خو څه کوي چې دی مدرسه جوړه کړي، دا خو ته څه کوي چې دی د یو عالم امداد وکړي، بلکې مخالفت هم کوي، شپه او ورځ ردونه پر علما وي، نیوکې پر علما وي، بېعزتي ته د علماو ناست دي، دا د دین سره وفا نه ده. د دین سره وفاداري دا ده سبت دی، عظیم سبت دی د علماو، د تقوادار خلکو د صوفیه و عظیم سبت دی. هغه څه چې په یو چا کې بد وي هغه بد کار یې وغنده، دا کار یې صحیح نه دی. د یوه چا په خاطر باندې پر ټولو علماو رد کول ظلم دی، د یوه چا په خاطر باندې پر ټولو صوفیو رد کول ظلم دی. مقصد کې دا دی چې تاسو حالات مطالعه کړئ، د صحابو حالات وګورئ، د تابعینو حالات وګورئ، د اولیاو حالات وګورئ چې هغه د الله د دین په خاطر څومره عظیم قرباني ورکړې دي، او دا یو سکینټ او یوه ثانیه بغیر د رب العالمین د رضا د دوی د علم موافق نه ده تېره کړې، او وعده یې د رب سره کړې، رب ستا په ذات کې مې قسم دی چې زه په دې پوه سم چې په دې کې د رب رضا نشته، نیک کوم